द हुनर क्लिक चैनल कदर मुंदु लिदुन को द वीडियो द उस्मान काकर लाला प बारके दा शे हगा संगा वफात शो आउस द हगो द मर्ग हकीकत हुम कार शो सीसीटीवी फुटेज हुम रागलल व सीसीटीवी वीडियो की हर सख कार शिबी दी नोता सुमुंग सरा तरखरा पाते शे चिता सुहुम द सीसीटीवी फुटेज ओगोरे औता सो फैसलो कई चे हसली किसा संगा दा उस्मान काकर चे द पुख्तनो यो डे तकड़ा मशरो औ द महमूद खान अचकजे द पाटे मिली अवामी द पाटे मरकजी مشرو اوسو اورزه اوڑان دے کوتی اسپتال یورلی شو اول توم سخ خراب او پوش کے نراتلو بیا د کراچی اسپتال تا یورلی شو چې د علاج نه پس هم اس پیدا او نشوا او هلتا وفات شو د هغه په مرګ باندې ټول پښتانه کده پاکستان دی او کده افغانستان ټول خفاو او پچو وی جړل خو د هغه مرګ تر اوسه داسې نه معلومه دی چې د هغه کورنۍ وای چې دا چا وجلې دی او په دې حکومت باندې داوا کوي خو د حیرانتیا خبره دا چې سپورے دا عثمان لالا کاکر پکور باندے سی سی ٹی وی کیمرے ولی نوے لگے دلے خوس ہاگا مسئلہ ہم حل شوا او دا پاٹے مشران وائی چی مونگتا پورا معلومات شوی دی او قاتل مونگتا معلوم شوی دے او دا دی دا پارا با یو عدالت جوڑی گی خو عوام وائی چی دا سی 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 ٹی وی ویڈیو وی نو چی عوام سرا شریکا شی چی معلومات اوشی حقیقت سے دی عثمان کاکر سوزلا دا ہم وائی دیو چی زما جون خطری سرا مخت خو بیا ہم ہاگا سو ور سرا اوشو دسنا چی هغه چغه وخله الله پاک ته عثمان کاکر دا جنتونه ورکی رختیا وای هم د هر ځای کې د هر پختون د پاره هوا زچتولو او یو ډیر خو انسان همو دا هنر کلک چینل دا ویډیو کتونکو د ویډیو د کتلو مو ډیرا ډیرا مننه کوم خوشاله اوسئ.